The Pashtun Afghan په سیاست باندې د شهید عثمان خان کاکر یو ډیر مستقیم سټینډ پاته سوی دی او کله هم په خپل دریس کې د زری برابر بدلون نه راوست او په هر فورم به د ګوند دریس ډیر بولډ او په مستقیم ډول بیانوه دته په تنظیم سازی کې یو بل ها صلاحیت حاصل وو د لوی کانفرنسونو او کانګرسونو په منظم کولو کې او په ډیسپلن راوستلو کې به ساری وو هغه په ګوند کې روانه هر لحظه په نوټس کې راوستله عثمان کاکر تر لسیزو پوری له خلکو سره په تماس کې پاتې سوی وو هغه وخت نور هم مشهور سو چې کله په 2015 ایسوی کال کې د پاکستان د سینټ غړی سو هلته یې چې کومې ویناوې وکړې او په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس خورې سوې نو د نور شهرت هم وموند د خپلې خاورې او خلکو سره یې لیونۍ مینه لرله د خپلې خاورې او خلکو لپاره یې تل ږغ پورته کوو او داسې یې پورته کوو چې د پاکستان د سنا دیوالونه یې ښورول यहाँ पर आप एक लगड़ी को ला कर रहे हैं आप और हमारे लीडरशिप के खिलाफ मेरे कारकुनों ने मेरे पार्टी के साथियों ने जयाउल्लाह की मार्शाला आयुबी मार्शाला मुशरफ मार्शाला याया खान मार्शाला मुझे शहादतें दिए خپل ژوند خپل قام خپل ټولنې ته په نامه کړی وو هغه په دې ملک یو رښتونی جمهوریت غوښت هغه په دې پوهیده چې جمهوریت هم یوازینۍ لاره ده چېرته چې محکوم قامونه خپل حق ترلاسه کولای سي ځکه یې د دښمن په وړاندې د مزاحمت لپاره د جمهوریت لاره غوره کړه اور یې پښتون افغان دښمنی ہے د سینیټری پشپشکلنه دوره کې په سختو سرګندو ویناو کول و پیژندل سو او د خپل انقلابي ویناو لقبله یې په ټول هیواد کې منوال و مندل چې تل به یې دلته د دیموکراسي په حق او د دیموکراسي ضد قوتونو په وړاندې ویناوې کولې حمله دې کبل شاغلی عثمان خان کاکړ دلته د یو زړور سیاستوال په حیث پیژندل کېده هغه د سینټ پشپشخلن دوره کې چکم کردار ولوبولې له هغه کبله په ټول پاکستان بل خصوص د ټول پښتون بلوس ولسونو په زړونو کې یې لوی ځای وموند کفر اسلام کے نام پہ میں تو یہ کہتا ہوں افغانستان میں کفر نہیں ہے میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں اسلام نہیں ہے اس پہ کوئی ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں ہم تیار ہیں ہاں اس پہ ڈیبیٹ کر لیں بنیادی خوبی دعوی چې یو خو آئین او قانون جمهوری جمهوریت او پارلیمنٹ د د تقریر ژباړه وه د محکوم او مظلوم اقوامو محکومیت او مظلومیت د د ایجنډا او اهداف وه د د په خبره کې نیمه پټه او نیمه ښکاره نه وه عثمان کاکړ په سینټ او ولسی ویناو کې د افغانستان په حق له د پاکستان په تګلاره سختې نیوکې کولې هغه به ډېر په ښکاره د پاکستان پر پوځ او استخباراتي ادارو تور پورې کاوه چې پوځ د پاکستان په سیاست کې لاسوهنه کوي کیا آج سینٹ میں اکثریت آ گئی کون جیتا عسکریت عسکریت جیت گئے عسکریت عسکریت غیر جمہوری قوت عثمان خان په تیر سینٹ کې یوازې د بلوچستان او پښتنو نه بلکې د وړو قامونو او لږکیو ډلو یو ترجمان جوړ سو او د ملک په کچه یې د یو جمهوری سیاسي شخصیت او د پارلیمان او آئین د دفاع کوونکي په توګه پیژنګلو وسوه د سینټ نه یې په ملکي کچه سیاسي او جمهوري شخصیت وځلید خو ولې د پښتون ژغورنې غورځنګ سره د کلک ملاتړ په سواب یې په ټولو پښتنو کې مقبولیت وموند دا د پاره دوه کاله مخکې مشر سي په صادق شهید ګراوند کې دا 2 دسمبر وو چې جرګه بکو یو بکو بل بکو بل بکو خو نن هم پښتونخوا ملي پارټۍ پر دغه خبره ولاړه ده ان شاء الله تاسو به وینئ چې دا جرګې به خامخا کیږي دا به پښتونخوا ملي پارټۍ عملا ثابتوي